بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاینډ ډیټا سټرکچر یا ډیټا ټایپ with the name structure دا مونږ سٹارټ کړی و. په دغه کې مونږ ویلي وو چې دا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ یا ډیټا سټرکچر چې په نامه سټرکچر دی دا څه په هغه کې راغلو، مطلب په سټرکچر کې راغلو یا په پروګرامینګ کې انټروډیوس شو. او وجه دا وه چې د ریل ورډ چې کوم پرابلمز وو په ریل ورډ کې د هر یوه انټیټي مونږ سره پراپرټي میکس وه، هغه سنګل ټایپ پراپرټي نه وه چې نه وه نو یې مونږ سره نه فولفل کېده چې کومې مونږ سره د بلټ ان ډیټا ټایپ وو. دویمه خبره ده لکه څرنګې مونږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ د ډیټا مینټیننس یا د منیجمنټ یا د منیپولیشن دپاره جوړ کړي وو، نو داسې به دام لکه مطلب چې څومره پکې کوم قسم ډیټا میکس ډیټا به لکه اوس مونږ له یوزر له فلیکسیبیلیټي راکړې پکار دی چې بلټین یې داسې جوړه کړې وای. او وجه دا ده چې دغه دا پکې هغه لږ کم کس ریګولیټر نه چې ساوند یې کم شي. دلته یې مونږ سره پرابلم دا دی په یوزر ډیفاین کې چې د هر یوزر ریکوایرمنټ ډیفرنٹ دي، چې ډیفرنٹ دي. څوک په د یوزر یو قسم ډیټا مینټین کوي او څوک په د یوزر بل قسم ډیټا مینټین کوي، نو دغه وجه نه دا بیا هارډ وه کوم قسم یوزر له به یو بلټین ډیټا ټایپ جوړالی. که فار ایگزامپل زه د امپلوي ولا دا ما سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ما دلته جوړ کړی دی امپلوي ولا، که په دغه کې اووه قسم نو ما سره امپلوي نمبر شولو، نیم شو، سیلري شو. ممکن دی چې بل پکې د امپلوي جنډر هم سیو کوي، ممکن دی چې بل پکې د امپلوي ډیزګنیشن هم سیو کوي. نو دا مختلف قسم د مختلف پرسپیکټیو یا د مختلف ریکوایرمنټ په بیس باندې د یوه امپلوي ملټیپل پاسیبیلیټي ده چې ملټیپل دی، نو دا یې څه شی دی اوپن پرېښو چې هر سړی د خپلې مرضۍ سټایل یې وښلو، ډیزاین یې وښلو چې په دا طریقه پکې اډ کېږي. کوم هم چې پکې اډ کړي نو هغه پکې اډ کولی شي. مونږ په تیر کلاس کې یو یوزر ډیفاین د امپلوي والا کتلی و، هغه کې مونږ وکتل چې مونږ سټیټیکلی او دویم دا چې ډاینامیکلی دا څرنګه انیشلایز کوو. اوس دلته په دغه اگزامپل کې مونږ وما سیم چې کوم اگزامپل و د هغه کنټینیویشن کو. بس دی که نه یوه پیره خبره یي مونږ د یوزر ډیفاین چې کوم امپلوي دی همغه اگزامپل کنټینیویشن کو. نارملی مونږ ایرې که خیال وکړو مونږ څه ویلي وو چې ایرې دا یو کنسپټ دی یو پروګرامینګ کې چې دا یې مونږ سره ملټیپل ویلیوز چې کی داسې یو کوي د سنګل لیبل لاندې. ایرې څه شي ته یي د ملټیپل ویلیو د سیم یا سنګل نیم نه لاندې داسې یو کوي. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې انټیجر رول نمبر او رول نمبر له دلته ما 10 ویر کړو، نو دغه کې څه کیپیبلیټي راغله. دلته ما سره په میموري کې سره تړلی شوي د انټیجر ټایپ لس لوکیشن جوړ شول او په هر لوکیشن کې د انټیجر ټایپ یو ویلیو سیو کېدی شي، دغه ته مونږ ایرې یو. فار ایگزامپل ما دلته فلوټ په نامه باندې یو ایرې جوړه کړله، هغله ما سایز څه شی ویر کړو 10 ویر کړلو. دلته په دغه یوه لیبل د جی پی ای نه لاندې لس تړی شوي لوکیشن جوړ شول او په هر لوکیشن کې کیپیبلیټي د څه شي راغله چې یوه سنګل ویلیو د دغه فلوټ ټایپ ځان کې سیو کړي. دا مونږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ ایرې وه. اوس دلته مونږ سره فار ایگزامپل اوندا سیم کې ما څه شی وکړلو، ما ولیکلو چې امپلوي څه شی دی، دا مونږ سره یو ډیټا ټایپ ریپرزینټ کوي. کوم ډیټا ټایپ یوزر ډیفاین. او دلته ما ولیکلو چې ای ام پی او دلته ما څه شی وکړو فار ایگزامپل دغه سایز 2 ویر کړلو، نو دا څه شی شولو دا ما سره په میموري کې یو ډیټا ټایپ جوړ شو چې په هغه باندې لیبل شی ولګېدو ای ام پی ولګېدو. ای ام پی له یې څومره سایز ویر کړو دغه مطلب 2 سایز ویر کړو چې 2 یې ویر کړو نو دا یې ما سره په داسې شکل کې جوړ شولو. اوس د ای ام پی به ذاتي خود په خپله باندې د کمپوزیشن دی یا کمبینیشن دی د څه شي دا مونږ سره د امپلوي نمبر نه علاوه مونږ سره د نیم او د نیم نه علاوه مونږ سره څه د جی پی ای یا سیلري. فار ایگزامپل دلته څه دی سیلري، جی پی ای خو د سټوډنټ سره وي نو دلته امپلوي دی. دا یو شولو. داسې ما سره کنیکټینګ یو بل لوکیشن هم جوړ شولو، په هغه کې م امپلوي نمبر شولو، نیم شولو او نیم سره څه وشو سیلري وشولو. اوس په دغه لوکیشن کې دغه ته انډیکس 0 میلاو شو لکه څرنګه دلته میلاویږي 0 1 2 3 او 4 تله ورته 4 میلاو شولو. یا ډاټ کې به زه څه شی وکړم دلته ما 9 کړلو ځکه چې دا ټوټل هغه زه نشم اوس دلته جوړالی ځکه چې سایز او دلته مې ما سره که وکړو سایز یې څه شی دی سایز یې 2 دی نو موږ سره د ایرې انډیکس څه شولو دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ انډیکس یو. د ایرې انډیکس یې موږ سره ډیفالټ د 0 نه شروع کېږي او لاست چې کوم انډیکس دی دا سایز -1. نارملی ګوره دلته ډیټا اچال کله چې موږ سره نارمل چې کومه ایرې وي په نارمل کې خو موږ ته پته وه چې څرنګې موږ انیشلایز کولی شو.
دلته چې د کومه ډیټا مونږ اچالې وه په دغه کې مونږ په دوو طریقو باندې ډیټا اچالې وه سټیټیکلی م اچالې وه او ډاینامیکلی م اچالې وه سټیټیک مونږ څرنګه اچلې وه سټیټیک دپاره دوې طریقې مونږ په تیر اگزامپل کې کتلې وي فار ایگزامپل دلته ما سره چې امپلوي نمبر دی د به زه ولیکم اے ایم پی چونکې په ایم پی کې دننه دی که نه په دغه کې ډیټا اچم یا په دغه کې نو اے ایم پی او دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم فار ایگزامپل اے ایم پی نمبر و اے ایم پی نمبر سره به دغه کې څه ولګام زیرو مطلب دا چې هغه سبسکرپټډ سایټ چې کوم انډیکس زیرو دی په هغه کې په دغه کې ایم پی نمبر کې ویلیو واچوه کومه ویلیو فار ایگزامپل دلته ما څه واچله 100 مو واچلو بیا نیم دی نو دلته نیم دپاره مونږ سره چونکې دا سټرینګ ټایپ ډیټا او سټرینګ ټایپ ډیټا په اساینمنټ اپریټر مونږ نشو اچولی یغه دپاره مونږ څه لیکو اس ټي آر سی پی واي دا د سټرینګ یو فنکشن دی مقصد یې څه شی اس ټي آر مطلب دی سټرینګ او سی پی واي مطلب دی کاپي نو دغه څه شی شو کاپي کا یو سټرینګ چې په یو سورس کې پروت دی یو ډیسټینیشن ته نو دا اس ټي آر سی پی واي کې مونږ سره څه شی وي ډیسټینیشن وي او سورس وي نو ډیسټینیشن مونږ یې څه شي کې اچوو مونږ یې پوندا ای ایم پی په ای ایم پی کې یو لوکیشن دی په هغه باندې لیبل څه شی لګېدلی نیم او د هغه انډیکس څه شی هغه انډیکس زیرو دی په دغه زیرو انډیکس باندې فار ایگزامپل څه شی واچوه دا نیم واچوه نو دا اوس څه شولو دا سټرینګ شولو که نه دا سټرینګ د دغه ډیسټینیشن د سورس نه دغه ډیسټینیشن ته کاپي که په دغه فنکشن باندې دلته یې مونږ سره ایکول نه بلکې کاما دی په کاما باندې دا سره سپریټ شوي دا شولو بیا زه څه کوم زه غواړم چې دغه کې سیلري واچوم نو زه به ولیکم په کوم کې زه سیلري اچم ای ایم پی او دلته به ولیکم دا ویریبل د ایم پی ولا سیلري خو دلته خو دوه ویریبل په د ایم پی کې سیلري یو دا دی او بل دا دی هغه یو سیلري چې د کوم انډیکس زیرو دی په هغه کې فار ایگزامپل ما څه واچلو دا ویلیو مې پکې واچله نو په دا باندې څه شولو دغه انیشلایزیشن د دغه میموري ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو سټیټیک انیشلایزیشن دا مونږ کتلی و په تیر کلاس کې دویم څه دی چې مونږ یې څه وکړو په سی ان کې دا ولیکو فار ایگزامپل په سی ان کې ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې ای ایم پی ډاټ فار ایگزامپل دلته ای ایم پی نمبر ای ایم پی نمبر کې زه څه ولیکم دلته ولیکم زیرو نو دا کې چې نمبر واخلي په دغه کې به راشي داسې فار ایگزامپل سی ان کې زه ولیکم دا کوم سټیټمنټ دی دلته ولیکم چې په ای ایم پی کې مونږ سره یو ویریبل دی چې هغه نیم لیبل دی په دغه کې ما سره څه وکړه په زیرو انډیکس باندې ډیټا واچوه داسې ما سره فار ایگزامپل په سی ان کې په ای ایم پی کې یو ویریبل دی په سیلري په نامه باندې چې انډیکس یې څه زیرو دی په دغه کې څه واچوه نو دا مونږ سره دا درې سټیټمنټ دغه نه مخکې انټر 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 بس هغه میسیج دی هغه ته لیکلو ضرورت نشته چې ډیټا به مونږ په څرنګه انټر کوو دا مونږ سره څه دا مونږ سره ډاینامیک انیشلایزیشن دی دا سټیټیک انیشلایزیشن دی بیا په سټیټیک کې مونږ څه ویلیو چې که فار ایگزامپل مونږ سره سنگل ویریبل وي په تیر کې مونږ دام کتلی نو مونږ یې څرنګه په کرلی بریکټ کې فار ایگزامپل دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې ای ایم پی دا څه یو سنگل ویریبل او دغه مونږ ته سټرکچر معلوم دی چې پهله نمبر دی بیا نیم دی بیا سیلري دی نو په دغه کې ګورئ مونږ سره چې دا کوم پیټرن دی دا پیټرن دا پهله سټیټمنټ دی که نه دغه نه زه تھرډ سټیټمنټ هم جوړولی نمبر مور سره ولیکلو دا مطلب شو دغه نه زه تھرډ جوړولی شم دا سیکنډ دی دغه نه زه فرست جوړولی شم او دا څه تھرډ دی دغه نه زه سیکنډ جوړولی شم مطلب ری ارینج مې کړلو دا سټیل ما سره څه اوکې دغه کې مسله نشته دی داسې ما سره چې کوم دا سټیټمنټ دی دا هم زه مخکې وروستو کولی شم په دغه کې څه مسله نشته ځکه چې دلته لوکیشن ورسره مونږ ورکړی چې دا ډیټا په دغه ویریبل کې په دغه لوکیشن باندې واچوه خو دلته چې کوم مونږ سره دا ټایپ انیشلایزیشن دی دا هم سټیټیک دی په دغه کې مونږ څه لیکو فار ایگزامپل ما ولیکلو چې 200 دلته مې څه وکړو ما ولیکلو چې واجد او دلته مې څه وکړو دغه نه مې سیلري ویر کړله لیټ دا سیلري شوله که دلته مونږ وکړو دا اولنۍ ویلیو به راشي دلته به څه شي کې واچل شي په امپلوي نمبر کې به واچل شي دا به په نیم کې واچل شي دا به څه شي کې واچل شي په سیلري کې به واچل شي خو که دا مو ری ارینج کړلو څرنګه مې ری ارینج کړو دلته ما ولیکلو چې واجد په ډبل کوډ کې بیا مې دغه سیلري ولګالو او دغه نه بعد مې څه ولیکلو دا مو ولیکلو دا اوس ری ارینج شو دا باندې به مولا ایرر راکوي دغه پرې مونږ په تیر کلاس کې کتلی وو د سنگل دپاره اوس ایرې مونږ سټیټیکلی په انډیکس باندې داسې انیشلایز کولی شو داسې انیشلایز کولی شو ډاینامیکلی انډیکس چې پکې مونږ یوز کړلو اوس که فار ایگزامپل دا ایرې وي بغیر د انډیکس نه په دا طریقه باندې به مونږ څرنګه انیشلایز کوو نو په دغه اگزامپل کې وي ګوره دلته که تاسو خیال وکړو دغه اگزامپل کې اوس بیا نشم لیکلی دلته چې مونږ د دغه امپلوي کلاس یو ایرې دا ایرې شوله که نه په دغه باندې چې وشو دغه باندې په میموري کې دا شی جوړ شولو اوس زه غواړم چې زه دا سټیټیکلی انیشلایز کړم په سنګل سټیټمنټ کې دا خو سنګل سټیټمنټ نه دی که نه یو دوه درې بیا به درې بیا لیکم چې دا سټیټیک انیشلایز شپږ سټیټمنټ شول
دا سټیټمنټ کې نه ځین چې زه په سنگل سټیټمنټ کې انیشلایز کم خو پیټرن چې کوم دی دا به همدا فالو کېږي چې کوم څرنګه ډیکلیر شوی ما اول شی ولیکلو ګوره اول خو دا چې کرلی بریکټ مې یو ځلې ولیکله بیا مې ولیکله په سیمی کالم مې بند کړلو چې بند مې کړو اټ مین چې دا یو سټیټمنټ دی بیا په دغه کې چې دا کومه ځون له ډیټا ده دا ګوره دغه ځای نه واخله تر دغه ځای پورې بیا دغه ځای نه واخله تر دغه ځای پورې دا یې مونږ سره اصل کې مونږ ورته د ډیټابیس په ژبه کې دغه ته څه وي دغه ته مونږ ریکارډ یایو دا ریکارډ دی که نه د امپلایي والا دا کمپلیټ ریکارډ چې کا ولیکه چې کوم نیچر کې وي هماغسې ولیکه پهله انټیجر دی ما انټیجر ولیکلو په کاما باندې مې څه کړو سپریټ کړلو بیا مې څه چونکې دا سنگل ویلیو خو نه ملټیپل ویلیو مونږ په کاما باندې سپریټ کوو کاما اپریټر باندې بیا دویم چې سټرینګ دی نو سټرینګ مې ولیکلو بیا مې کاما باندې سپریټ کړو ځکه چې دغه نه بعد بله ویلیو دا فلوټ دی نو ما فلوټ ولیکله اوس دا یو ریکارډ شو او دا بل ریکارډ شو نو د ریکارډ سپریشن دپاره ما کاما ولیکله دغه نه بعد ما دا نمبر یې ولیکلو کاما نامه مې ولیکله کاما او دغه مارکس چونکې دا ځون له ریکارډ دی نو دا ځون له په کرلی بریکټ کې بند شو دا ځون له او دا کمپلیټلی موږ سره څه دی یو سپیسیفیک انټیټي ریپرزینټ کوي دغې وجې نه موږ څه کړلو دا هم فردر بند کړلو که داسې لس ریکارډ یې لس ولیکه کاما باندې بندوه او دلته به تا سره څه وي سایز به وي نو دا بای ډیفالټ اټومیټیکلی څه دی چې کوم د امپلای زیرو انډیکس دی حالانکې دلته خو موږ سایز ویر کړی که نه انډیکس خو هم نه ویر کړي د امپلای چې کوم زیرو انډیکس دی پهله ریکارډ دا کاپي شو زیرو انډیکس باندې بیا د امپلای چې کوم فرست انډیکس دی په فرست انډیکس باندې دا سیکنډ نمبر کاپي شولو کلیر شولو دا اوس یې ګورو دا خو موږ لږه په پهله سټیټمنټ کې څه وکړلو د امپلای دوه آبجکټ یا دوه ویریبل دلته موږ جوړ کړل اوس او بیا هم پکې څه شی وکړو سټیټیک انیشلایزیشن هم وکړو آیا چې دا انفارمیشن رښتیا په زیرو په ون انډیکس باندې سیو شوي که نه دي سیو شوي موږ د دغه لپاره دا سټیټمنټ چې دا دلته کوم لیکلی دا ملټیپل هم لیکلی شو او دا خو دوه وي دوه خو به زه خیر دی کاپي کړم او وبې لیکم که دا شل وي نو شل دپاره خو شل سټیټمنټ لیکل ګران دی که نه دوو کې خو دومره پته نه لګي ښه خبره ده چې کله د یوه نه زیات پر یو سټیټمنټ سیم سټیټمنټ ریپیټ کېږي تاسو یې په لوپ کې ولیکو نو دغې وجې نه دا ما دلته څه کړی فور لوپ مخ کړی فور لوپ ته موږ ریپیټیټیو یا آیټریټیو یا لوپ چې څومره هم دي دا موږ سره آیټریټیو سټیټمنټ ریپیټیټیو سټیټمنټ دي دا مطلب زون ریپیټ کوي نو دا هم زون ریپیټ کوي څو پیرې ریپیټ کوي دوه پیرې ریپیټ کوي نو موږ ولیکلو خو موږ دا په پرنټ سټیټمنټ باندې لیکلی په یو ټیم ته دلته لاندې وارې بیا لیکم موږ څه وکړلو پرنټ کې اولنۍ ویلیو چونکې انټیجر ده نو هغه موږ فارمیټ سپیسیفای اولنۍ خبره ده چې بیک سلیشن هم لیکلی بیک سلیشن چې دا به نیو لاین له یوسي دا به ډایرکټ یې پسې نه پرنټ کېږي هغه نه بعد څه شی کې بیک سلیش ډي دا پرسنټ ډي څه شي دپاره راسي دلته یو نمبر دی د دغې کامې نه بعد د هغه نیچر مطابق دلته موږ سره دلته یو ویلیو پرنټ کوي کوم ځای نه د یو میموري لوکیشن نه چې په هغه باندې لیبل لګېدلی ای ام پی او د دغه به یو انډیکس وي او په هغه کې به یو نمبر وي هغه نمبر راواخله نو هغه نمبر څه دی ون انډیکس دی او ما سره څه زیرو انډیکس دی په زیرو انډیکس په امپلایي نمبر کې یو نمبر دی نمبر راواخله نمبر به پرنټ کړي بیا موږ بیک سلیش ټي لیکلی بیک سلیش ټي دغه ته موږ څه یو دا بیک سلیش او بیک سلیش ټي دغه ته موږ فارمیټ سپیسیفایر یایو بیک سلیش ټي مطلب دا چې دغه په ټیپ په سپیس ورکړه مطلب ټیپ سپیس نه وي یو نارمل سپیس یو د ټیپ دا د ټیپ سپیس ورکړه چې د ټیپ سپیس ورکړي دغه نه بعد په کومه موږ یو بله ویلیو لیکلی ده چې هغه په زیرو انډیکس باندې پرته ده او هغه نیچر څه شی دی سټرینګ دی پرسنټیج فارمیټ سپیسیفایر دی د سټرینګ دپاره نو موږ سره هغه سټرینګ ډیټا دلته ولیکه بیا بیک سلیش ټي دا سپیس ورکړه په سټیپ سره او هغه نه بعد چې کومه ویلیو ده که ویلیو موږ وکړو دلته موږ په دغه کې درې ویلیو ورکړي دلته هم درې ورکړي خو دلته موږ لیکلي چې د پوینټ نه بعد څه راواخله دوې ویلیو راواخله نورې ویلیو ډسکارډ کړه فار ایگزامپل دلته زه څه کوم دلته ما دا ویلیو کړلې دلته څه کوم دلته هم دا ویلیو مې زیاتې کړې اوس دا غاټه ویلیو شوله غاټه ما راخله پوینټ نه بعد بس دوې ویلیو راواخله دا به زه کمپایل کړم چونکې موږ دا کوډ کې لږ چینجز وکړل کمپایل کېدو نه بعد به زه څه کوم دا به زه رن کړم دا به که چېرته پکې څه مسله وي نو ما ته به یې وښیي که نه وي نو دغه به ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ شي ایگزیکیوټیبل کوډ یې جوړ شو دا تاسو کتای شو کوم ځای کې جوړ شو دا کمپلیټ دغه نه مخکې دی پات دی دا راواخله او په سرچ کې ورکړه او کلیک ورکړه ډایرکټ په دغه پروګرام له بوځي چې د وینډو کوم سرچ وي دا سایډ کې دلته سرچ پکې نه راسي اوس به زه څه وکړم زه به دا رن کړم را به شم دغه ځای نه به دا رن کړم چې رن مې کړلو تاسو کتای شو تاسو ته به ښکاري پهله ویلیو څه ورکړله دا نیو ګوره دلته که خیال وکړئ دغه پسې ډایرکټ پرنټ نه کړه یو لاین سپیس یې پکې پرېښو هغه لاین سپیس موږ اولنی سټیټمنټ بیک سلیش ان لیکلی و که نه نو دلته یې څه وکړو دا ویلیو یې پرنټ کړه چې پرنټ یې کړه خو ته یې چې که دا سپیس پکې نه راسي
نو دلته په دغه سټیټمنټ کې موږ شی لیکلی دا لیکلی دا ته ختم کا دا چې ختم کړي بیا به سیر او درومي چونکې دلته ما لیکلي چې نیو لاین له لاړ شه او په دغه بل پرنټ سټیټمنټ په سټارټ کې مې لیکلي چې نیو لاین له لاړ شه نو دوه نیو لاین یو خو دا چې دغه کوڼې نه به لاندې راشي دویم دا چې الاین پری پرنټ نه بغیر نیکس لاین له لاړ شي نو دا یې ما سره ذکر راغلی اوس دا کومې ویلیو چې مونږ چالي ایگزیکټلی اول خو دا چې ګوره دا یې دوه ویلیو راواخیستل بقایا یې څه کړله بقایا ویلیو یې ډسکارډ پې ختمې کړلې او چې کومه ویلیو مونږ ورکړې ده وما ویلیو سیو شوې ده په وما ایگزیکټ لوکیشن باندې مونږ سره یې پرنټ کړې که دا زه مطلب بغیر د لوپ نه په پرنټ سټیټمنټ باندې ولیکم بغیر د لوپ نه یې هم لیکلی شم دلته ما څه وکړلو زه ملټي لاین کمنټس فار ایگزامپل دلته لیکم دلته ما څه وکړو ملټي لاین کمنټ ولیکلو دلته ما ولیکلو چې سی آوټ نه بعد موږ سره پیله څه دی ما ولیکلو امپلوي نمبر لږ سپیس مې ورکړلو دلته مې ورکړلو ای ایم پی او ای ایم پی کې په کوم لوکیشن په 0 لوکیشن باندې د امپلوي چې کوم نمبر دی دا پرنټ کا دلته به لږ سپیس ورکم بیا به څه ولیکم زه به ولیکم چې نیم کالن لږ سپیس دلته به ولیکم پوندا ای ایم پی 0 کې موږ سره څه نیم دی هغه نیم ما سره پرنټ کا دغه نه بعد به لږ سپیس ورکم دلته به څه ولیکم دلته به ولیکم چې سیلري لږ سپیس په ورکم دلته به ولیکم چې ای ایم پی په 0 انډیکس باندې په ای ایم پی ارے کې چونکې ای ایم پی ارے دا سیلري موږ سره ده هغه سیلري پرنټ کا دلته به څه ولیکم ای ان ډي ال به ولیکم مطلب چې نیو لاین له لاړ شي اوس دا کوډ چې کوم دی دا به زه راواخلم دویم پې نه لیکم دلته به یې ډایرکټ شی کم دلته به یې پیسټ کم اوس چونکې دلته موږ شی نه یې لیکلی موږ د کوم د سی پلس پلس لایبرري دا لایبرري نه لیکلی زه به آی سټریم ولیکم او آی سټریم نه بعد به زه ولیکم چې یوزینګ نیم سپیس ایس ټي ډي دا ما څه کړلو چینج مې پکې وکړلو زه به یې ریکمپایل کم که چېرته چینج پکې وي نو ما ته به وښیي چینج او دا انډیکس ما چینج نه کړو انډیکس دا به دواړه دا سیم ویلیو پرنټ کړي نو زه به څه وکړم صرف دا انډیکس په چینج کم دا به زه 1 کم دا به هم 1 کم ځکه چې دوه انډیکس دي که نه په دغه باندې به دا سیم ویلیو دوه پرې پرنټ شوی وای کمپایل مې کړلو کمپایلیشن نه بعد راغلم دا مې رن کړلو چې رن مې کړو ما سیم ډیټ یې موږ سره راغله که رانغله امپلوي نمبر دا دی نیم یې دا دی سیلري دا امپلوي نمبر دا دی سیلري دا هما سیم کار موږ سره په دا نارملی کله چې سټیټمنټ لږ وي بیا خو په لیکلو کې څه مسله نه وي خو که دا سټیټمنټ ډېر شول دلته ما دا 2 نه څه جوړ کړو 200 جوړ کړو داسې هم پاسبل ده نو 200 سټیټمنټ لیکل دا یو لانګ پروسس دی بیا که په دغه کې چېرته تو نه یو سنګل میسټیک شوی وي په کاپي پیسټ لیکلی یم نو دا به په 200 سپیس کې دا لوکیشن کې دا چینجز کوي نو دا یو وجه نه دا موږ سره یو لانګ پروسس دی نو دا موږ سره څه و چې مونږ که وغواړو چې یوه ایرې سټیټیکلی انیشلایز کړو دا به څرنګه انیشلایز چې دوه شول شل به هم داسې کېږي 200 به هم داسې کېږي چې څرنګه طریقه ده هر ریکارډ به څه کې په دغه کرلی بریکټ کې دننه لیکي انټرنلی هر ایلیمنټ په سپریټ کې خو صرف او صرف خیال به څه شي ساتي د دغه آرډر به ساتي چې کوم آرډر دی دا ډیپینډ کی په دغه آرډر باندې پهله نمبر دی پهله به نمبر لیکي دویمه نیم دی نیم به لیکي بیا سیلري یا سیلري به لیکي که دا ری ارینج کړو مخکې وروستو کړو بیا به تاله پیرر کوي بیا به کار نه کوي کلیر شولو دا به بند